ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه زما عزت مندو حاضرینو مسلمانانو مشرانو امزولو او کشرانو او خوشا کورونو کی غوږ کی خودن کو میندو او خویندو تورسرو الحمدللہ ثم الحمدللہ دا اللہ تعالی پلوی مہربانی بانی لوی فضل او کرم او احسان باندی دے پروقار او بہترین تقریب کی چاغا دا قرآن کریم دا ختمونو پا سلسلہ کی دے باجوڑ جار ڈاگ مدرسہ نور الفرقان کی مقرر دے او زمان مخ کی زمارونو بیانات اکڑل او موتاسو اکتل دغ بچی چاپ ناظری سرا او چاپ ترجمی سرا او چاپ حفظ سرا دا اللہ تعالی اخیرانے کتاب کلام قرآن کریم قرآن مجید رسولیو او اغی کی منگ راجمیو رونو دا پروگرامات او دا جلسی اجتماعات دینی دی کس مقصدی کلچی د مقصد نا سڑے اوڑی نبیا ستڑی کیگی او چې مقصد مخی تی نو اس تڑتیا او ستومانتیا
دا بندن محسوسی موسیٰ علیہ السلام او داغ شاگرد داغ خادم چې د علم په سفر کې روان شوي دي د خضر علیہ السلام ملاقات پسې وتلی دي نو چې کوم ځای د خضر علیہ السلام د ملاقاتو چې داغې نه اوړېدلی دي نو لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا موږ د ستړیوالي سره مخامخ شو ستومانه شو ستړي شو په دې پروګراماتو کې لوی مقصد هغه د الله تعالی رضا د الله تعالی خوشالول د الله تعالی د نعمتونو شکریا د الله تعالی لوی بڑائی چې هغه سبب د خوشالو دی په دنیا کې هم او په قبر کې هم میدان محشر کې هم دی کې دا مقصدی لکه د بچو مور او پلار خوشالی نیاو نیکو جندی خوشالی ترونا ماماگان خویندی رشتہ داران متعلقین بلکہ استادان اغاوم خوشالی چې زمنگ محنت دی ثمرونی ولا او زمنگ دی اونی میوونی ولا زمنگ محنت چې دن اغا اثر راوڑو نو کله چې د الله تعالی د نعمت شکریا ادا شي نو الله تعالی نعمت نور سیوا کوي او رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم ان القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد اذا اصابه الماء زلونو تا زنگ لگی لکا سنگ چه اسپن تا اوب ارسی اواغی تا زنگ لگی قالوا وما جلاؤها یا رسول اللہ صحابوی اے دا اللہ پیغمبرہ اے دا اللہ لگلی شویا اس پنی تا چه زنگ لگی نو اغا پا اور کے تودکڑیشی ما توڑو بانے سٹکونو بانے اوالیشی نو زنگ تل رکڑیشی نو تاسو چې وای زونو ته زنګ لګي نو د زونو دا زنګ با په سبانه لري کیږي د دې علاج بسوي رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل بکثرت تلاوت القرآن و بکثرت ذکر الموت او کما قال یو د قرآن کریم پر ډیر ډیر ویلو سره د زونو نه زنګ لري کیږي او بل د مرګ په ډیرو یادولو سره نو پدی مجالسو کی منگ سنور سنزوتو زمنگ مشایخ زمنگ اکابر منگ تا قرآن و سنت و علم دین فقہ شریعت احکام اغا خودلی دی او دائرہ طویلی دی چی دا رسول دی او اللہ دی توفیق نصیبو کردی چی منگ داغی اغا امانت اغا آدا کو کمزوریو او لکس دی اللہ پڑیر سبان منظور او قبول کی او زو دا ډیر واما مخامخ خبرې نه دي تعلیم المتعلم یو کتاب د چې طلباء تام پای کې زو واقعات ډیر واما قیس رحمت الله علیه الله دی غریق رحمت کی ویمن چې کله د فراغت کالو نو زما یو ملګریو نو می خلاله شیوا سیدو کی او الکان خوشالو او زیو طرف تناستو مما جڑل زمان ملگر مالا خوال رالی زورمنڈے محتمم سے بھی وطوی فضل معبود مولی سے اللہ دی غریق رحمت کی مالی دلیو دا خیال دادی چیکن دل سوکر آغل ندی یا نوی کپڑی ندی کڑی یا پیزار ویزک زمان نوی کپڑیم نوی زمان پیزارم او سوکر آغلیم نو
وی ما ته وی چې کتاله څوک نه دی راغلی مالم نه دی ټول خبرې راته وکړلې نو ته ولې جاړې نو ما ورته وی چې دا الله بنده په دې نه جاړم په دې باندې چې دا لوی امانت هم راواغسته دا به رسو څنګه او دا به څنګه چې د خدای مخلوق ته د انسانانو ته به رسو څنګه دا ډېر ګران کار دی د هغوی ته پته وه نو زړونو ته زنګ لګي دا زنګ په څه لرې کېږي دا د قرآن کریم په لوستلو باندې الحمدلله د جمعې نه او جمعه کې جمعې نه په رئیسته باندې او اوس هم د قرآن کریم خبره وی ما هر چه خواندیم فراموش کردیم اللہ حدیث یار کا بار بار میں گویم ایش القرآن رحمت اللہ علیہ بوئی دا دیر ہوئی نوری قسی قطاری نرازی دا اللہ تعالیٰ کتاب دے قرآن کریم قرآن مجید دے دا بویل غواری دی سر دزنون نزنگ چی دن اغل لکی گی او بل دا اخیرت پا یاد دا مرگ پا یاد اولو سرا دزنون نزنگ لکی گی نو پدی مجالسو کی دا تذکیری وی دا مرگ تذکیروی چې ځان ته آخرت چې دن را مخې ته کو لوی مقصد پدې کې د الله رضا ورضوان من الله اکبر لغونه رضامندتیا د الله چې ملاو شي دا لویه ده د هر څه نه دا لویه ده او د جنتیانو بارک راضي رضی الله عنهم ورضوا عنه الله دې زما او تاسو ته خپل رضا نصیب وګرځي الله دې زما او تاسو نه رضا شي او ورونو دا پته نه لګي دې مجالسو کې ځان حاضروي او په توجه سره متوجي کې ناستل او خبري یادول چې سو ویل شول تش आवाज ته نه قتل یا نور څه ته نه قتل خبرو ته قتل او دا یادول او بیا په خپل زندګۍ کې انقلاب راوستل چې دا خبرې مې واورېدي دا به اوس عملي کوم الله الله رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه هغه به یو بل ته تعالوا نتذاکر راځي چې یو بل سره د دین مذاکره او د دین اړول راړول کو او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ان الایمان یخلق کما یخلق الثوب الجدید ایمان زړیږي لکه څنګه چې نوې جامه زړیږي جددوه بلا اله الا الله تاسو د لا اله الا الله په بیان باندې د دې په تفصیل ویلو او ریدلو باندې د خپل ایمان له تازگی ورکوي جددوا ایمانکم بلا اله الا الله زکه خو سلطان باہو سے وی یقین دانم دری عالم کہ لا معبود الا هو ولا مسجود فی الکونین ولا مقصود الا هو چتیغی لا بدستداری بیا تنہا چغمداری مجو از غیر حق یاری کہ لا فتاح الا هو وی یقین دانم زما خدا ایمان دے دا یقین دے دری عالم چپ دے ټول عالم کی کاغه د اسمانونو که د ځمکو نظام دی زمونږ په نظر راضي او که نه راضي یقین دانم دری عالم که لا معبود الا هو چې معبود د عبادت مستحق او لائق بید الله تعالی نه بل څوک بید الله نه بل څوک نشته دی ولا مسجود فی الکونین ولا مقصود الا هو دا سر صرف او صرف یو الله ته لګي مسجود هغه دی موږ به هغه ته سجده کوو بل چاته بسر نه لګي ولا مقصود فی الکونین الا هو عبادات تی پروگرامات تی په دې ټولو کې مقصود بد الله تعالی رضای قصب الله تعالی طرف دی بابا چلاسوی خدا جانتا ہے میں کیا چاہتا ہوں صدا میں خدا سے خدا چاہتا ہوں وی الله ته پته ده چې څه غواړم الله نه الله غواړم چې الله ستا رضا چې دن هغه نصیب وګرځوه نو یقین دانم دری عالم کہ لا معبود الا هو ولا مسجود فی الکونین ولا مقصود الا هو اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ تعالی چې دې بل څوک متصرف اختیار من نظام چلون کې نشته دې بيد اغنا هغه همیشه ژوند دې نظام چلون کې د عالم دې سنبالون کې د عالم دې بل څوک د نظام چلولو والا نشته دې دا आवाज بلګې دو
کتابونو کی لیکلی دی زی تصرف بھی ہے معزون بھی ہے مختار بھی ہے کار عالم کا مدبر بھی ہے عبد القادر استغفر اللہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بارہ کی وہی تصرف دے والا اختیار دے والا او دا نظام چلون کے دے شیخ عبد القادر جیلانی نظام چلون کے سوک دے رونو دا آوازونه بلگیدل را مدد چلوی ازوان دا بغداد شای میران او زور زیات دارچان او دارچان پالوان او مانی ولی لمن استادا یا اللہ پنجپیر شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ غریق رحمت کا او داغ شاگردان پدیز مشران مشایخ اے دا باجوڑ خلقو اے دا باجوڑ خلقو دا دی علماء قسم پا اللہ کہ شکریہ ہم انکڑا اللہ بدن دا عالمان واخلی دا بدن بوزی ویسا شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ بوئی قی اغبوی وی شکر ستوئی وی صید المفقود او قید الموجود دا کم چی موجود دے دا زان سر اخکیل کول غواری او دا کم چی مفقود دی نشتی اغزان لا خکار کول غواری دا با پا شکریہ سر کی دا شکریہ سر چی دن اغرازی دا یادو ساتی دا دی فکر کی رانشی دا دی سوچ کی رانشی چی دا مولیان دی ازگار شوی دی دا دی بلکار نشته دی یادو ساتا دی سعودی تتلیشی دی دوبای تتلیشی دی مزدوری کولیشی خو اللہ دی نکی او بیا دی نکی کدی دا محنت زما استا بچو سر پری خودو لس اتکال لری خبر دا دو دری کالا پس گورا دا الکان او جینکای وارولوی طول با یہودیان عیسائیان اندوان سیکان بریلیان شیعگان روافظ خبیثان طول ہندوان بطمت والا طول دا غیریت تا بچی دن اغا ورغلیوی دا دی فتنو دا فساداتو دا وجینا دا سکان طول چے دے دا قرآن و سنت پا درسنو بانے دے او دا اسلامی نظام او دا اسلام پا خبرو بانے دے او دا دی مدرسی دا جماعت پا تعلیم بانے دے سبانے دی رونو دا دی پا تعلیم بانے دے نو اغا وی او بیا جیبا خبر کئی وی چو تیغیلا بدسداری چو تیغیلا بدسداری بیا تنہا چغمداری کلچ دلا الہ الا اللہ تورد پلاش والا نو یوازر آروان یا قبرتا نو خفنشی پرواو نساتی چو تیغیلا کلچ دی ایمان دا توحید دا لا الہ الا اللہ تورد پلاس دا بیا تنہا چغمداری خمجو از غیر حق یاری کے لا فتح الا ہم بید اللہ تعالیٰ نا بلچا سرا دا خدایتو مینا محبت دا الوحیت مینا بنکے دوستانہ بنکے زکا بید اللہ نا بلسوک فتح نشتے کلاون کے دا مصیبتون نشتے دے لرکون کے دا مصیبتون نشتے دے کلاون کے دا رحمتون نشتے دے فرمائی رب العزت سورت فاتر کی ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لہا وما یمسک فلا مرسل لہو من بعدی اللہ چی پچا دا رحمت دروازی کلاو کی نسو کی بندو لے نشی او چی پچے بند کی نسو کی کلاو لے نشی او دا دا بریلیانو اسی آواز جو پکڑے گا اللہ چھوڑائے محمد جو پکڑے محمد چھوڑائے گا کون ایچے اللہ رونی سے محمد بے اخلاص کی پچے محمد رونی سے سک بے اخلاص ہے نا دا تصرف او اختیار دا نشتے دے دا اسباب و نبرا دا تصرف اختیارات چے دے اگا نشتے دے رونو خبر میں سکولا دی مجالسو کرات لل اخپل ایمان مضبوط اول جددو ایمانکم بلا الہ الا اللہ دا لا الہ الا اللہ پا تذکری بانی اخپل ایمان لتازگی ورکو یا الحمدللہ داد جماعت اشاعت التوحید و سنہ دا غی پا درسنو کی دا غی پا بیانونو کی او دا غی پا ناس دا اولالا بانی دکا مسئلہ دا چہ دا اللہ تعالی وحدانیت او دا اللہ بڑائی او دا اللہ لوی او رنو دا تو طول قرآن کریم موضوع دا البرحان کی زرکشی رحمہ اللہ دے یو عالم قول ذکر کردے دے یو عالم نا تپوسو شوب ابو طاہر سیبنا ورتویم لکل کتاب ترجمہ فما ترجمت القرآن دا ہر کتاب یو اہم ٹاپک اہم موضوعی دا قرآن کریم موضوع صدا دا دی اہم مسئلہ صدا سرکردہ مسئلہ صدا اگوتوی ہادا
بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب. د سورۃ ابراہیم اخرنه آیت و تووی وی هذا بلاغ للناس، دا قرآن کریم دا رسول کتاب دے، دا دا تبلیغ کتاب دے. هذا بلاغ للناس ولينذروا به او الناس ویلے دے. یارونو سی ویلی دی تاسو زما په خبره پوهیږئ که بس کما؟ زما خیال دی تاسو قاری صاحب دی مفتی صاحب دا ستړی کړي یی چې ما ته وی چې تعالی پکې مونږ ځای نه دی پرېښودی. بس پکو ستړي دي که نه؟ ستړي شوي دي. هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ للناس. الناس ہوئی سی ہوئی الناس ہوئی مولیانی صرف ندی ویلی گورے، عربی ندی ویلی، اچھتی طبقی والا خلقی ندی ویلی، عرب دی کا عجم دی مولیان دی کا عوام دی ہر طبقی والا چی دی. هذا بلاغ للناس، هذا دا قرآن کریم دا رسولو کتاب دی، دا دا تبلیغ کتاب دے خلق تا. وَلِيُنذَرُوا بِهِ او چې دا خلق دا اللہ دا کتاب پا بیان سر اویرو شي د نارواو دا ناجائزونا. وَلِيَعْلَمُوا او چې دا دی خلق یقین راشی انما هو الہ واحد، چې یکیو اللہ معبود دے، متصرف دے، اختیارمند دے. انما هو الہ واحد تب خبر کئے سوک با مخالفی خو ولیذکر اولو الالباب اخیاران بچے نغی و سوچ و فکر کئی او نصیحت بچے دن قبلئی. تا خبر کوا ذکر ان نفات الذکرام تا نصیحت ورکوا یقینی خبر ادا چے نصیحت فائدہ ورکی چالچ ورکی یو توجیح پا گدادا یو مانا پا گدادا. ذکر ان نفات الذکرام. ارنوم امام رازی رحمت اللہ تعالی علیہ تفسیر د سورت ہود کی نکلی دی پا اللہ تعبدو الا اللہ بانی. اللہ تعبدو ماتا متوجہ شئی جی سبانی اگا مانا کئی بے اللہ تعبدو الا اللہ. اللہ قرآن کریم را لے گلے پدی مسئلہ بانی تفسیری کتاب دے دام چھ اللہ تعبدو الا اللہ. کد بدن عبادت تے، کد جب عبادت تے، کد مال عبادت تے، دا بچا دا پارا کی گی. نظر و نیاز منخترہ مدد چچا دا پارا اللہ دا پارا. اے مجھ سجدہ اللہ تا. التحیات للہ والصلوات والطیبات دا جب عبادتنا دا اللہ دی، نو دا بدن عبادتنا دا اللہ دی، نو دا مال عبادتنا دا چا دی؟ دا اللہ تعالی دی، دا اللہ دی. دیزے بانی امام رازی رحمت اللہ علیہ زبردست جملہ وی هذا التاویل یدل علی اللہ مقصود من هذا الكتاب الشریف الا هذا الحرف الواحد فكل من صرف عمره الى سائر المطالب فقد خاب وخسر. وید دی معنانا معلوم شولا چه دا قرآن کریم مقصد اگر دا مسئلہ دا نو چاچ عمر دا دی پا خلاف کی اولگو دا سڑے تاوانی دے، دا سڑے نامراد دے. نو معلوم دا شولا چچا دا مسئلی دا توحید دا پار اخبری زندگی اولگولی او پدی مال و دولت اولگو بچی پدی قربان کرل، نو دا سڑے ہم کامیاب دے، دا زنانا ہم کامیاب دا ٹول خلق بیا کامیاب دے. ہر سوک چیوی چی دی دا پار اخبر زندگی چی دنو اغا لگئی. اللہ تعبدو الا اللہ. اللہ یرونو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیجہ نہیں گا نا سوک دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرے تھرو اور رضائی رو رہم دے ام زولتیا کے دے. اسے تاسو تا دی پورے خبر اکو ما چے تاسو دی پروگرامات تو کی یاد دی علماء کرام سرا دی حق پرستو سرا ادری گئی. نو دا فکر کرا نولی چه دا دی اجر و ثواب نشت دے، دا دی فائدہ نشت دے. رازی زتاوستا یو نقشہ راوالم داڑی رکدہ نقشہ دا. حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان نراوڑو مسئلہ نمنلا اول کی خکار لطلیو تورا غش لندہ غیر آغستی دی عرب خکاریانو راروان دے واپس دخکارنا
د صفا ډیرای په خوا کې تاسو متوجي څوک چې حج عمرې له تلي صفا ډیرای مدل صفا او مروه ان الصفا والمروه من چانه دې الله دې بنو ویني سره زمونږ نه بار بار د صفا ډیرای په خوا کې رسول الله سلام آرام کوي ناشته ابو جهل لعین خبیث دی راغی او رسول الله صلوات والسلام ته کنځلې وکړي بدر دی وته وي اسی تاسو نه تاسو کوم د رسول الله سلام په اخلاق پشان باندې اخلاقی بسوک پیدا شي وای راته داغه پشان اخلاصمن بسوک پیدا شي نشي پیدا کېدی اخلاقی اخلاصمن یرا د مخلوق په صفاتونو کې چې صبر صفاتونه اعلی دي په هغه ټولو 100 بټه 110 150 برکانا باوجود د دینه د رسول الله صلوات و سلام اخلاق دمرا لیکن د مخالفت تو ګورا بد اخلاقه تو ګورا دا ځکه ما دا اشاعت والا سختی کوي دای دا کوي یلکه مونږ چا په ډانګې راغسته دي خدرته ویل چې شرکیات مکوا بدعات مکوا او دغه رسم او رواج غلط کارونه مکوا او د قران او سنت پرانا کې موږ د دې بیان کوو رسول الله صلوات والسلام صبر وکړو پښتانه وې د صبر می وسی خوګي اسه ونوي یو زنانه دا خبري واوریدي عبد الله ابن جدعان دا یو مشرک خو فسادی نو روانکار نو د وینځوا اغه د خپل کور په چت باندې په کور باندې دا خبري واوریدي حمزه رضی الله تعالی عنہ روانو دی ولا आवाज ورکوي یا ابا عماره لو سمعت ما لقيه ابن اخيك محمد من عمرو بن هشام ابي جهل ارمان چې تا هغه خبري اوریدلې وي چې ستار وارت ابو جهل وکړلی دیوته یې جنې څه چللې وی سبه وشتمه واذاه ستار وارت کنځلې وکړي بدر دی وته وی تکلیف ولا ورکو زمار وارو ته سووي ایسه ونوي ها ورګه ته ها پختو غیرت پکې وو پدې معنا سره روان شو د بیت الله خواته چې راو رسیدو دا نمبر 10 یو ابو جهل د بیت الله په خوا کې د خپل تبر د خپل خاندان بنو مخزوم سره ناسو حمزه رضی الله تعالی عنہ تپوس بپوس نشته جو ټشو تندیل لیدر اخلاص کړلا دا ابو جهل او په ابو جهل باندې ویني روان شولې خلق را پاسې دو امبړ چمبړ کیږي او د حمزه رضی الله تعالی عنہ دی आवाज تا وګرا ورته وای انا علی دین محمد اقول ما يقول لو استطعت رد علی ذلك زد محمد په دین شوما صلی الله علیه وسلم دا هغه خبره زما خبره ده او کستا طاقت نو تا چې زمار وارته دا بدر دی ویل هغه زما مخ کې وایا اوس راته وایا جګړه جوړیدا ابو جهل وی ها کینه 420 خو غنه ها ما او پښتانه وی ساروی ته د خپل چاړه په وبو کې ښکاری دته خپل هغه بد کار کېدلو وی دا د دروازه تما سویری دی ابد ته چار رسولی حمزه سے روان شو رسول الله صلوات والسلام ته وای روارو بدل می درواغستو بدل می درلا رسول الله سلام وای کاکا جی ز پدی نه خوشاله کوم بدل غستو باندې ایمان راوړه سراوړه او ما خپل تاواز لګولې دي ما خو الته چغو استلې دا او بیا داسې کلک د رسول الله سره اولار دی صلی الله علیه وسلم او جنگ احد کې چې شهید شوی دي نو جنازه خو یو ځلی خدا د اکرام د وجنه رسول الله سلام به د نور صحابه جنازه کې خدا او په حمزه رضی الله تعالی عنہ باندې او یا جنازي محمد رسول الله کړي صلی الله علیه وسلم ما او تا سبق دی د دې سیرت د حسینا سبق دی سبق دا دی چې د علماء کرام سره د حق پرستو سره د نیکانو سره ملګری شه
نو الله به د دنیا او آخرت د خوشاله وګرځي. الله به د دنیا او آخرت د سو ګرځي. زمام رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی، لا ایمان نه دراوړي، میلا دا رسول الله سلام په میلو ګرځیدو. د نبی علیہ السلام تر ابو لهب سکت ردی یا نا سکت ردی، قولان للعلماء. ترو کانی وسره دی او جولای کی اچولی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم یوی خیمه تا یو تنبو ته سرخ کار کوي. یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا. اے خلقو تاسو لا اله الا الله وای تفلحوا، کامیاب بشئ. سب شئ دے کانے راوالی او پکانی گزار کئی. دغه سړی چې د خیمې لراغه او رسول الله سلام چغه کړه او د کاڼ راواغستو، دی وی خبردار زما د خیمې مخې ته گزارونه کوي. غیرت دی وختو ده. هغه زر کاڼې وردل مشرک ډېر سخت ډرپوکي دا ډېر سخت یریدونکي د باندې چې لوګونه راځي شاته کاڼې کې خودو چې وخت تیر شو راله دغه سړی رسول الله سلام تکي ناستو پیژو پیجندما. نبی اسلام وینا وی پلانکای میله کی جتا خیمه تسر رادن نکو چغه دکړو سړی کاڼ راواغست مې گزارونه کې زه هغه سړیم کلمه وای زه ایمان راوړم. معلومه دا شولا چا چې د دیندار د حق پرس مرسته کړی دا هغه سره ودرېدل دی، الله وته ایمان نصیب کړی دی. هرونو پويږي کنه پويږي دا چې یو حصہ راخلم دا د ختمېدو نه ده. اے دریاب دی رونو، دریاب دی. تاسو په خپل وای علم دریاب دی. خو پښتانه سوي وی خان نواب د خپل کلی، میا مولا د بل کلی. خان نواب د خپل کلی، میا مولا د بل کلی. دا ولی بس وی پښتنو کې مشهور دی دی جهنم کې یو بل د خپل راکاګلو د پاره ډیر شي دی، بل چا ضرورت نشته دی. د یو بل پسې منظم نه کوي کنه. زه خو افسوس دا کوم، مال دا افسوس راشي وی وزیر خپل پکار دی आवाज لګي، ایم پی ای ایم ان ای د خپل خاندان د خپل کدي پکار دی، ناظم خپل پکار دی، ډاکټر خپل پکار دی، وکیل خپل پکار دی، جج خپل پکار دی، ایس پی ډی ایس پی دا خپل پکار دی، پلانکی خپل پکار دی. خو چې کله علم دراشي دا دبل کړي یلا که دلته وای چې بای په خپل خاندان کې خپل عالم پکار دی چې زما ته په خاندان کې هغه اولاړي. ایرونو دا خپل چې تاسو کوم د قران او سنت د مدرسې د تعلیم سره مینا ده، دا مینا ګوره ختمه نه کوي. اور رب کائنات فرمائی یا ایها الذین آمنو، اے ایماندارو، قو انفسکم و اهلیکم نارا، خپل ځانونم د جانم نه بچ کئ، خپل اهل او عیال او خاندانم د جانم نه بچ کئ. او دا د جانم نه بچاو په کم تعلیم باندې راځي؟ د مدرسې او د جماعت په تعلیم باندې، د قران او سنت په تعلیم باندې. زدا نه وایم چې عصري تعلیم منه ده نه، خو اسنه چې ګوره خرتل او د خکرو پسې او زمیدار کاکاتی وګونو مرېبل اسنه چې تبیا داغي هغه ته اوچت او اعلی تعلیم وای. اعلی تعلیم تعلیم د قران او د سنت دی. رونو یو تاسو کوم جواب راکې، تاسو چرته لیدلی دي چې فلانه مدرسه کې طالبانو محتمم صاحب او ناظم صاحب او استاد وو وای راته په دې سکول مونږ راتیر شو یاره زد بدی نه وامه او زه پر راتیر شوی مام ویلې دی د الله کتاب می مخې ته دی. چاته پنسل استادی وای، چاته بال پن استادی وای، چاته ډرام استادی وای، چاته کولر استادی وای، چاته سوزکه استادی وای. دا زما د مخې دا وجه ده چې خیر وطن نه نصیب کیږي. زمون استادان د سکول چې مونږ ویني په تاسو مونږ فخر کوو. دا دغه حسن ظن دی، الله دې پکې صادق کی. وی مونږ تاسو ډېر خوشاله یو. دا تاسو وخت به څنګه اوس هر روستنه ورځ د مخکینه نه بدتري. دا ولی دا د دې ټي ویانو، وی سی آرونو، فیسبوکو، کیبلو، موبایلو، سوشل میډیا زما استاد زنانه تا هغه خپل ثقافت راو رسو، خپل چې تہذیب وتوي هغه راو رسو. اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہے گندے، ہوئے اس قدر مہذب کبھی گر کمو نہ ڈیکا.
हुए इस कदर मुहज्जब कभी घर का मुंह न देखा कटी उम्र उठलो में मारे अस्पताल जाकर। ए अल्लाह बंदा तो पकम हाथी को क्यों दई खमस क्यों दई कुरान और सुन्नत और दिन आदि दमियन ज उगरजोल जनाना चिनारी नबे उलिदल अब पुलिता दलार गाड़ी ता तकियाश वाला चे सड़ी बा तेर शन्नो रवाना बशवा और दक शरीयत तालीम रा कर दे रसूल अलैहि सलातो सलाम सहाबियात तो ये अलई कुन्ना बिहाफात तुरुक दलारी पर तरफुनु मानी जाई दलारी पर सबानी जाई दी मशरान न तपोसु का दई बच्चे जनाना ला कपड़े राड़ली दुकानों अक्सर दे इंदवान दुकानों न बो अटाए बे वतवे अटाए अगर सक बलल अगर बे सेट वे सेटा द कोरोदा ने कपड़ी पकार दी अगर वो तवी दासी द दुकान शाह तरफ न कड़काए बवा अगर तरफ न राशा पंडू के बेवलवा गस्तो देखी ख्वाखे का सादर के पटे का कोरत बे ओड़ली चक्कमी बख्वाखे शो बे इशारे कड़ी और बाकी बे पटे राड़ली हफकी के मक मुला दे का अमीर सेब दे का हर सोक दे दाता ची दुकान जो कड़े दे राजा बाजार और मेना बाजार दी दोजख बाजारी और बाडू तरी कपड़ी अचूली दियो भूतान दी पे की उधरवल दी अगी तरी कपड़ी अचूली तमूर न लरी तो खोर न लरी असी पीमाने वाई एदा अल्लाह किताब तनासी वे और ये तमूर न लरी तो खोता बाडी जोड़ा कड़ी दा दात माशूम लसा दब वरकाए दात दल सवर काए लगे दा आवाज बा लगी द कद तन वखी में प्रेकड़े परवाह निश्ते कद तन वखी में प्रेकड़े परवाह निश्ते खुद इज्जत ख्याल में साता मल्क द पख्तो दे मल्क द सरे और हुसन ची बेसतरशी बेकदरशी जक पुख्तनी मखून पट साथी खो पेगलो पड़ी उशलवर इराड़िश हुई इस सुक वर तनवाई च कटिश है और माता हर सुक वाई शेख हमगोरा और दी ते सुक नवाई च पटिश है दा आवाज न लगी कुरान और सुन्नत व तगफकारी दा खबरी व तगफकारी दा द मुलियान दुपला शपला दा तरकाय त रुकावट थी ना कल्ला वहाशा चरियम न दा तरक्की दा खो बिदीनाई की तरक्की दा मंगवायु अगर तरक्की पकार दा चे अगर दुनिया क्यों द खुशहाली हुई अगर खबर क्यों द खुशहाली आ मैदान महशर क्यों द खुशहाली अगर जन्नत की टूल उमर द खुशहाली दा से खुशहाली पकार दा दा राजी पर कुरान करीम पदी मजालिसो दे मजालिसो के वे मकसद द अल्लाह बड़ाई द अल्लाह लुई दा अल्लाह द नेमत शुक्रिया और ददी माशुमान हौसल अफजाई दा कम च अगई खुशहाली शरागल पी दा गई हौसल अफजाई और दा गई द खानदान हौसल अफजाई नूर ता तरगीब और दारंगी चिकम मदरसा दा जुमात कार पके दे मेहनत ता पीसी लगवली दी ता माल वर करे दे ता द लास खपू खिदमत करे दे पा अग खिदमत खुशहाल होसीगा ची अगी चिदन समरा रावड़ला अगी मेहनत चिदन असर खारा को अल्लाह दी पखपल दरबार की दा कबूल मंजूर कर दई रुणु तासो आई मुलियान डी रखुरी तासो आई मुलियान तलावाय कना मुलियान डी रखुरी कलवी मुलियान मजी उकड़ी कलवी दी खेटे उकड़ी दास्ता चखपल में इसके की नहीं कन तासो खखल के हो मंगलों कता गाड़ते दी कहना के देशी तासो खा लगे बाजोड़ ने यादो बाजोड़ खो बाजोड़ भाई बुखारा दा अल्हम्दुलिल्लाह ए वही दे अचबे होता है बच्चे इलम तराव बासा वे दे बस खुरी ज़खस्ता दा शॉर्टकट क्वेश्चन लरम पदी जस्ता पे न शुम चित्तवा दे डी रखुरी मुलासिब नो डी वी तबलीगियानो खड़ला मुलियानो खड़ा से वही नो चे डी रखुरी खुडी रब मिलावी की कहना او چې ګیړه وکړه خو دې ګیړه کې به ساچولی کنه څه خو به نه کیږي او چې دې مزه وکړي نو تا خو خنه چې ستا بچي مزه وکي بیا وی یار دې بس خوري دا تعارض د اسمان او د زمکه تعارض دې نشم د پکوله یل ټکر په دی باندې اے کریمه کې از خزانه غیب اے کریمه کې از خزانه غیب گبر ترسا وظیفه خورداری दो सतारा को जाकुनी महरूम तो कि बा दुश्मना नजरदारी ए करीम और सखी जाता चे द गैब द खजानो ना अंग्रेज ला वरकाए यहूदी सैल इंदु ला वरकाए चे अगस्ता खिलाफ रवानदिस्ता ना फरमान दी
دوستان به څنګه د رزق نه محرومه کی چې ته په دشمن باندې نظر لري ته دشمن له رزق ورکې نو دوستان به د څنګه د رزق نه محرومه کی ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين الله سمره ساواله چي دي د دې رزق ما باندې دي ما ته د دمیزه معلوم دي ما ته د اوسیدو معلوم دي دا ټول زما په علم کې دي وكيف اخاف الفقر والله رازقي وكيف أخاف الفقر والله رازقي ورازق كل الخلق في العسر واليسر تكفل بالأرزاق للخلق كلهم فللضب في البيداء والحوت في البحر يو عالم وي څنګه زه غریبین او یریګم څنګه زه او یریګم چې رزق بنئ زما الله رازق دے زما خدای زما مالک زما مولا هغه زما رازق دے هغه د رزق ذمہواری کړی دا سمسریلا پشاړ میدان باندې ورکي او مېله په دریاب کې ورکي نو چې سمسریلا پشاړ میدان ورکي مېله په دریاب کې ورکي نو هغه زما د رزق ذمہواری کړی دا البته دا وسره شته چې لاس او خپه بوای د ضرورت مناسب بوای او حلال بوای دلیل پیدا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لو انتم توکلون علی الله حق توکله لرزقکم کما یرزق الطیر کدا الله په ذاتم صحیح اعتماد را لے الله بدا سے رزق درکې لکه مرغوله چې ورکې تغدو خماصا وتروح بطانا سار اوزی تش ججوری او ما خام راځي نو ډکی ججوری نو سار اوزی هو نو تب اوزی هو او څه سبب به استعمالای او بیا به توکل په الله تعالی باندې کوي چې رازق زما الله تعالی دې يرونو اللہ قرآن کریم لٹے مور کئی درس تبکی نہیں کنا علی پخپل خپل جماعت کی درسونا الحمدللہ شروع دی کوئی بکی نہیں بکن بکی نہیں اے رونو ہاکای لٹیم شتے دے فیس بک لٹیم شتے دے ولیبال لٹیم شتے دے سکواش لٹیم شتے دے فٹبال اگی لٹیم شتے دے پٹی کٹی اٹھائی لٹیم شتے دے چکر لٹیم شتے دے او دا اللہ تعالی کتاب لٹیم ورنکو او کم از کم 2 کرتا من سوال دا اللہ تعالیٰ نکو اہدنا الصراط ایرونو کم از کم سو ادرجی قلار شاہ کم از کم سو را دی ما تا اشعارو جتون را گئی چی اشعار وایا اشعار دو خلیم ما پریدا ماشاءاللہ ماشاءاللہ تا ما تا بتوجیش دو قرآن واما ما تا ماشاءاللہ تو اس گورد قرآن واما ایتون واما اے تبلیغیان روڑوئی چی کم از کم 2 کرتا منگ پوش پاو رس کی دا اہدنا الصراط المستقیم سوال کو دا کوڑوڑ دی ردی متن دی تشریح توقی دا 2 رکعات دی فرض او وطر او سنت 2 رکعات دی نو اہدنا الصراط المستقیم منگوئی او کم از کم زکوئی کم از کم زکوئی چی و سرپ کی 4 اشراقو کی دا خیر السرا زحاو کی تاجدو کی تحیت المسجدو کی گبانی مارو تاسم لگ راویخ کما ویو کوستانے ویگوی چیزو خود تبلیغ لنظم وی ولی وی دا اللہ پیغمبر دا 500 نمونزو پینزکڑی وی تبلیغیان ڈالا بے 500 تو رسول دا خدای بندگی وی زکا چی اشراق بابا کی خام خاک اے خدای وی زخو ویگو 500 پینزکڑی وی آسانوی دیر باری بیا گرانے نو چې دی اوکړه ثواب دی پکې دی نفل دی نو کم از کم 2 کرتا سوال چې دی نو هغه اهدنا الصراط المستقیم کین د دې اهدنا الصراط المستقیم مطلب څه دی دا ځنې خبرې دا راوي خو د پاره ابي دیګر مولوی صاحب وای دیبا لګي د محلي امام ټیکادار د جنازو دعاګانو تاسو نه یادوم غوړې زه په خپل امام یم دې کنه په دی باندې اجی صاحب بچه سحرا می تو بینو آغا باغا کڑی پنوم اجی صاحب کنا مردان کی وی اجی صاحب یو سڑی لپلاکور کڑون لا اغا وطاوی یو سڑی پلاکور کی وی اجی صاحب لگ روبا دی را کڑی وی تا تا سنگا پتر اجازا اجی صاحب یم وی دا پلک دا ظالم اجی دے نو دیو پردیز مکبرانی سی دوا خلق روانولو تا سکار نخکاری چه سحرا می تو بیا بے کڑی او چه مرشی
دی براشي دعا وکړي چې الله حاجي صاحب له 8 واړه جنتونه ورکړي کور دې د میردین جومات شه موږ به څه کوو چې 8 واړه دله ورکوي دی په دې رشپېلونو والا بیا دی بخي لکه عقیده توحید نشته عمل د سنتو نشته دی چې څه حرامیتوب دی کړی په دې باندې بخي بیا ای د خدای بندګانو اهدنا الصراط المستقیم کم از کم 2 کرته وایو راځئ چې د قرآن نه تپوس وکړو چې نیغه لار څه ده د دې معنا څه ده کلک کمنګ په نیغه لار باندې هغه نیغه لاره څه ده ذلک الکتاب لا ریب فیه هغه نیغه لاره د الله تعالی کتاب دی ومن یعتصم بالله فقد هدی الى صراط مستقیم الله وی زما کتاب ته چې چاله اسوا چود ته د نیغې لارې طرف ته توفیق ورکړی شو او رب کائنات فرمایي وهذا صراط ربک مستقیما کله وی وان هذا صراطی مستقیما کله وی انک لتهدی الى صراط مستقیم کله وی فاستمسک بالذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم کله وی ان ربی علی صراط مستقیم کله وی والله یدعو الى دار السلام ویهدی من یشاء الى صراط مستقیم کله وی ان الله ربی وربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم کله وی ان الله هو ربی وربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم کله وی واتبعونی هذا صراط مستقیم کله وی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم او کله وی الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین وان اعبدونی هذا صراط مستقیم اے آغا نیغه لاره چې زما کور ته راغلی وه تا ته حق پرستو هغه وخت په وخت ښودلې وه تا سره د عقله هغه ولې پرېښودلې وه او ته په کم دلیل زما د مینې دعوې دارې ما ته بانې مه کړه زه دې پېژنم غدارې الله دې موږ غدارانو کې نه راولي رسول علیہ السلام حدیث میں ویلے ہو خیرکم من تعلم القرآن وعلما تاسو کی بہترین اغا سوک دے چھ قرآن کریم زدکی آنور تیخی دا استازان بہترین دی دا شاگردان بہترین دی چھ دی زدکو آنور تبیخی او منگو تاسو با دی سر کلک الاڑیو آیاتی کریمہ چھ کم مال استلو او ما ویلے ہو سبحان اللہ لگ متوجی شاب ومن یعمل من الصالحات الله وی چاچ نیک عملونه وکړو ناری نوی او که زنانوی دا الله کتاب ویل دا نیک عمل دی دلیل سورتی نحل کیم دغه آیت کریمه راځي بیا فاذا قرأت القرآن دا دلیل دی چې قرآن کریم لوستل نیک عمل دی ځکه پسې ډایرکټ راوړو کنه نو من ذکر او انثى وهو مؤمن فاولئک يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا الله وی دی به جنت ته ورځي او په دی باندې د اډوکی د کجوري چې کم داغ شا طرف ته معمولی غونه ټکه دی هغه مقدار کې ظلم نه کیږي الله تعالی دې ما تاسو په دې کې چې دن اغراولي الله تعالی دې د قران کریم دا خدمت قبول او منظور وګرځي دې ځکه چې کم مدرسه ده قاری صاحب دې هغه سره ملګری دي ورونو تاسو ټولو ته دا دعوت ته زمون مدرسه جامعه زوم ستاسو دی زه دلته پاتې شوم جار کې پاتې شوم موږ ستاسو شکریا ادا کوو تاسو ته راځو او یو بل سره به دا د قرآن او سنت خبرې اړو راړو الله دې قایي صاحب او نور استادان چې څومره وفات شي دي الله دې د هغوی مغفرت نصیب وګرځوي دې مدارسو ته توجه کوي او د خپل مال له څه حصه هغه دې کې ور ولګوئ چې چا لګولې ده او پې خوشحاله شئ د لاس او خوږ خدمت وکوئ الله تعالی دې موږ ته خپله رضا نصیب وګرځوي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین سبحانك اللهم وبحمدك الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله زمون گناہوں معاف کی اللہ دا حاضر مجمع ټولو بخي الله کورونو کې زنانه دي مين د خین دي تور سره الله په دې انتظار باندې دي الله دغه مغفرت نصیب وګرځي حکم بچی چې د الله کتاب الله ستا کتاب سر ته رسول دي چا چې دې کې څه قسمه مهنت کړې دي الله ټول اجر عظیم ورکړي الله زموږ د خپل رضا کارونه والي قرضداري د قرض او اخلاص کی الله څوک څه قسمه پریشانو کې مبتلا دي
هغه پریشانای دغه ختم کړه یا الله. یا الله بیماران دي شفای کامله عاجله د خپل دین د خدمت لپاره نصیب وګرځوه. الله زموږ رشتہ داران متعلقین مور او پلار خپل خپلوان هغوی مغفرت نصیب وګرځوه. الله زموږ استادان چې کوم وفات شوي دي د هغوی قبرونه د رحمتونو ډک کړه، چې ژوندي دي الله په عمرونو کې برکات کا. الله څومره مسلمانان چې وفات شوي دي الله د هغوی مغفرت نصیب وګرځوه. نور رحیم جان مولانا صاحب الله دې غریق رحمت کی، الله دې مغفرت نصیب وګرځي. نور چې څومره ملګري وفات شوي دي الله دې غریق رحمت کا، یا الله دې غریق رحمت کا. الله زموږ د خپل رضا کارونه والي، الله زموږ خاتمه په ایمان کې. صلی الله تعالی علیه وسلم.